نقول تور جرانيت دي بلاك دا تول بلاك دي خو بيس اس كي ني نا بيس شو دا شو دا تول شو دا دايو شو دا شو دا بس دا غير دا اخر نه يا حد ده مطلب دا يخ ده نايو دا طرف لاغ سبين نه بلغه زي كي دايو زي شي دا سبين نه سپین کانه دې ځکه شو باقی دین علاوه چې کوم دې په هغه سایډ باندې تور دی دا سایډ چې دا تور دی او دا لاندې چې کوم پیسز پراتی دا ټول تور دی دا شو هغه سایډ شو دا کوم ټول تور دی تور گرنائټ دی دا شو دا ځای شو او کته بس بس دا ټول چې دی دا ځګون دا ټول دا تور دی دا بلیک دی سر او دا زګونو شو دم بلیک نی دا بلیک دا زګونو شو دا ټول دا بلیک دی خدا دې سي یخت کنه ستل غړ شي غړ پیسز پکې راوځي دا ټول سمال پیسز دی مطلب دا بلا دغه نه برابر دا بلاک او ټول کریک دی باقی سپین خوشتقه یو زیاده پکې او نور سپین پکې صرف هغه یو ځای دی دا یو پکې سپین ځای دی باقي چې دا نور دا مکس دی په دې ځای کې.